نو وای د لسو کسو خور یم لس کاله وکه صبر لس ونیسه استازي چې لس کاله ځي راځي لس واړه کې راځي نو دا لس دې زما رونه هم لس لرمه ترونه لس لس ته هغو لونه لس لس پسې دلالې که چې خلاصه یې د پیغور یم د لسو کسو خور یم که زما د شخصیت خدونه ګوري زما فن زما د فکر ترجمان دی سلامونه ملګرو په دغه امید چې روغ جوړ وی ملګرو راغلی یم د ګلشیرین خان لالا خواته ډېر وخت بعد د دوی سره ملاقات وشو یو نیم کال مخکې هم د دوی سره ما ملاقات کړی و او څه چاربیتې مې ترې هم ریکارډ کړی وي خو بیا هم د ډېرو ملګرو غوښتنه ده د دوی یوه چاربیته ده چې ډېره زیاته مشهوره چاربیته ده یقینا چې کوم دا د ښه چاربیتو لیکوالان چې دي نو هغه زموږ په خاوره کې ډېر کم دي او په هغه کمو شاعرانو کې یو د سواد د ګلشیرین خان لالا نوم هم دی چې د یو کتاب خالق دی او ډېره بهترینې چاربیتې لیکي لالا ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې موږ له دې وخت راکو نو دا چاربیته خو موږ داسې نورو ملګرو هم زموږ نه ریکارډ کړې ده یو پیرت هم ریکارډ کړې وه خلکو اورېدلې ده ډېره خو چې تاسو غواړئ او ته وایئ چې دا بیا موږ ته ووایه نو هېڅ خبره نه ده زه به یې بیا ووایم هغه داسې وه چې دا داسې طرحه ده چې هر یو څیز به پکې ته لس لس پیرې یادی دی دې نه به پکې اخوا دېخوا نه ځي داسې یو موضوع ده نه داسې وه چې د لسو کسو خور یم لس کاله وکه صبر لس ونیسه استازي چې لس کاله ځي راځي او لس واړه کې راځي اوس یو جانې ته یې والک ویله ما سره واده وکړه هغه ورته خپل شرطونه وایي که دا پوره کولی شئ نو زه به ستا سره واده وکړم نو داسې یو موضوع ده نو وای د لسو کسو خور یم لس کاله وکه صبر لس ونیسه استازي چې لس کاله ځي راځي لس واړه کې راځي نو دا لس دې زما رونه هم لس لرمه ترونه لس لس ته هغو لونه لس لس پسې دلالې که چې خلاصه یې د پیغور یم د لسو کسو خور یم نو دې لس مې ماماګانو لس چته یې مکان او لس لس نوکران لس زله وله ورشه نور سیوانه کومه کبر لس کاله وکه صبر دې لس مې ورندارانې هم لس مې تندارانې لس دې زما ترورانې لس لس پسې جرګه که چې کوي ورته ارځي لس واړه کې راځي د لسو کسو خور یم لس کاله وکه صبر لس ونیسه استازي چې لس کاله ځي راځي لس واړه کې راځي نو دې لس مې مامېګانې هم لس مې دایګانې لس وکه سوداګانې لس قسمه شیریني ورته تحفه که بیا به سور یم د لسو کسو خور یم نه لس غونډ که خپل خیخانو لس وګوره شیخانو لس راولی اوخانه او لس شپې مې پلار ته کښېنئ چې په تاونه کې جبر لس کاله وکه صبر نو لس کسه یو خیرخوا دي دا لس رانه بدخوا دي لس تلې نیمه خوا دي او لس شتلې غمازیان چې کوي په منځ کې غمازي لس واړه کې راځي د لسو کسو خور یم لس کاله وکه صبر لس ونیسه استازي چې لس کاله ځي راځي لس واړه کې راځي لس سواله مې د پلار لس واړه د سینګار د لسو تولو هار یو لس تولې نیکلس که چې بیا ګرانه ستا په مور یم د لسو کسو خور یم نو لس سواله مې د پلار لس واړه د سینګار د لسو تولو هار یو لس تولې نیکلس که چې بیا ګرانه ستا په مور یم د لسو کسو خور یم نو یو لس تانه کپړې کا لس قسمه یې جوړې کا لس سازې ته وړې کا او لس میاشتې ورته مخکې کښېنه ودرځي لس واړه کې راځي نه لس کسه مشران کا لس ښکلي عالمان کا لس لس پې ګواهان کا لس شرطه د نکاح دي بیا به شمه ستا د کور یم د لسو کسو خور یم نه لس راولی سنګان او لس ذبحه کوي پیسان او لس پاتې شو ګډان لس شترې عذابونه به ظالم باندې د قبر لس کاله وکه صبر نه لس لس شو ټول تیار لس کاله وي کنار او لس واره در نظر او لس چنده د منم ګلشیرین خانه استازي لس واړه کې راځي یقین وکړه چې ډېره ښه چاربیته ګوره چاربیته بلا استادان دي لکه تاج محمد مومن صاحب شو بالکل دا چاربیته واقعي چې نوم یې وانه لوستی نو لکه مطلب دا او د دوی نه دا چاربیته چې واقعي خبره فخر کوم داسې په خپلو مشرانو چې دونه ښکلې چاربیته د هغه دغه
ډېر درانه مشران استادان مو سره شته او ډېرې خوږې چارې دي الله ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې موږ له دې وخت راکړو او الله دې آباد لره الله دې ژوندی لره یقینا چې ډېره په زړه پورې چاربیته بله چاربیته زموږ